Da, altă aici zic o nădă. Da, da, sări. Assalamu alaikum. Da, de zaman o apăsi de a da, de mă mărgări, de mă întol nasti. O apăs du de khaira. O baran șoro de, o galem șoro da. Dăștere la aici. Zet, de dar zi, o mânga de zet, enjoy o crowd, el bucată. Mașa de har să da două safari, două mușchilat, două mușchilat, până de la gări, gari, mari, har să lanji, har să de eu zi, usul pun. Har să de hoșul de, har să de hoșat de, omot mai inde. Asta, asta mă rog, vele jazz bandi, tu ce te-ai dat, vele, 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 جاز باندې خپل دې د خوخسته زې دې خمزدار دې او بس تاسو څنګه څه کارته مو خو الحمدلله خدای مې نه دې باندې د شروع دې دا وګوره تاسو کته شي او بس دا دې اس حالته شانی ټول سلو موشن کما ډیلیټ نه کې به اوس دې نه ډیلیټ کوم ډایرک اوس ډیلیټ کوم 2020 ویډیو غانې دې کوم راځه 2020 ته د سي نه کې دې 2020 ته راوځه دې اټه تا واسه په زړه خر واسه ولا کوم باندې مالې چل راځي ماشاءالله ماشاءالله دا مونږه یو خور وو باران وشي کنه دا څه کوي نه کیږي ما دوه ورځې وځم دا څه نه مانه وران څه یو پور کېدو والا دا ماشاءالله ار کیسا فی ویلاگز یوٹیوب چینل اچھا چیک